ویلا خو د مینې ابتدا د ګلې سره کوي، لا خو د مینې ابتدا د ګلې سره کوي، مینه په هر قدم سزا ده ګلې سره کوي. اوس خو دنیا کې د وفا ملګری پاتې نه دي مسلم صاحب، اوس خو دنیا کې د وفا ملګری پاتې نه دي، زړګی یار دې بی وفا ده ګلې سره کوي. او زبیر په چا باندې مینو هغه هم لاړو، زبیر په چا باندې مینو هغه هم لاړو، زبیر ټوله ګناه ستا ده ګلې سره کوي، زبیر ټوله ګناه ستا ده گلی سلکه.